ختم نکلی شی او هغه نه دی تحفظ ورکی زمونگا مراسید چې زمونږ د دې ملکګډ خاورې سره تعلق ساتي، د پښتون قبیلې سره تعلق ساتي. عزتمندو، یو درخواست درته کوم چې کله په سوات او په دې طرف باندې کله هغه حالات خراب شول، نو د ټولې نه مخکې هغه سوانو چې سوات کې به خلک یېرېده او هغه د منسکرۍ سره لاړو په ګراسي ګراونډ کې د عوامو د ورکرانو سره د عام پبلیک کې باقاعده کرکټ وکړو، په ټول بازار کې وګرځېدو او دا اعلان یې وکړو چې دا خاوره زمونږ ده، په دې مونږ امن غواړو او چې څوک امن خرابوي مونږ به خلاف یو. نن ملګرو